سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون مخيني درس کی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا ورکوٹ والی معشوم والی چه دا پیدائیخ دوی مرزو تقریر کئی انی عبداللہ زد اللہ بندیم مستقبل کے با مال کتاب را کی جعلنی نبی او دا خلق پیغمبر بمیو گر دی وجعلنی مبارکن او اللہ پاک بما دا خیر استاز گر دی جعلنی معلم الخیری یاد مبارک نہ مراد نفعان خدای با زما په وجه سره مخلوق له فائدہ ورکي اينما كنتو کم ځای کې چې زیم ما ته حکم دې د منځو د زکات تر سو پوری چې ژوندې او به فرمایل حکم دے دے احسان کول خپل مور سرا لم یجعلنی جبارن ززیاتی خور ہم نیم شقیہ بدبخت ہم نیم دا پیدائے خرد میں دا سلامتی آوالا دا د مرگ رضب می ام دا سلامتی ایو پا کم رضبانی چی اللہ تا مخامخ کیگم
چه بعد بعد الموت تی اغبوم د سلامتی ای پا دا غرد باری با نفسی نفسی او سو اللہ تبارک و تعالی پا عیسیٰ علیہ السلام بانی د دین پس پل تفسیر کئی او د تفسیری ضرورت ذکر آگئی چکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باندا یا تن نادل شول او ددی آیاتن تلاوت کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ نو مجمعین تے ددی بیانو کو مخ کی دا خبر شیو چی پا مدینة المنورہ کی دا یہود دا مخ کی نقابی دو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا تلون مخ کی پا تجارت بانی دا دی غلبا پا زراعت بانی دا دی غلبا پو نور امور بانی دا دی غلبوا اگر چی مدینة المنورہ کی نور قومنوم اوس خزرج لیکن اغی مغلوب نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر خوب دی اوریدی دی یہودیانو د عیسیٰ علیہ السلام او د بی بی مریم بارکی عقیده حسم دا دا عقیده دا او تبلیغ کئی دا دے خبری چه نعوذ باللہ من ذالک بی بی مریم زناکارا دا او عیسیٰ علیہ السلام ولد الزنا دی او چه دا خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا عرب مشرکانو تا اکڑا نو دا مشرکان امیانو امیین دیتا وی چی انپڑو ذہنونو نخوخو انپڑو سیویلینو او دا یہود تعلیم یافتو دا حاغ و خسری علوم و دینی علوم و بان قابضو نو دا ٹول چلونا دب دی یہودو دی مشرکینو تخول اچی یہود بسنگت لنو مشرکان باغ سروانو لکا دی وقت کی دی ہندوانو تا دا ٹول طریقی چلول دا ربل زین خیلی کی کنینو اندوان دور تیز ندی خدا ٹولی طریقی یہود او نسوارا او بالخصوص یہود نو دی یہودو تذکرہ اشو چی دی سا ندریوا غلط ندریے دا اسم دا مشرکینوں دک ندریے جوڑا شوا نو دا تفسیر ضرورت را گئی اللہ پہ تفسیرہ کئی خدا یہود دمر زدیان عنادیان دی چی دی تفسیرے نپس ہم خپلا عقیدہ بانے مکمل ولار دی دا زدہ و دا عناد علاج دا دنیا کی پیغمبر سکوم نی دا زدہ و دا عناد علاج اللہ تعالیٰ سکشتے خو اللہ تعالیٰ دیر لوی غفور الرحیم دیلو سمر نافرمان نافرمانائی کئی سوائینا نو یو خدا چی دی دی یہود و دی مشرکان و عقیدہ دا سوا بل طرف تا دی عیسائیان و عقیدہ اغا داوا دیکی دری ڈلی جوڑی شوی یوی ڈلی تبی یاقوبی یاوی دوی مڈالا نستوری یاو ادرے مڈالا
دا ملکانیہ دری ڈلی عیسائیانو کے نوریم ڈیری ڈلی دی خلق کوئی مسلمانانو کے گروپ بندائی دی دی عیسائیانو گروپ بندائی کدی اوکتی نو زان برا تڑیر خخ کارشی نو دی عیسائیانو البتا مسلمان تدی اوکی گی او مسلمانان دا جی کلا دی اتحاد او دی اتفاق ضرورت راشی نو بیا دی اتحاد او اتفاق نکی دا دی وجی نا پا نسوارا و عقید خدا و دی یوی ڈلی عقید دا و چی دا عیسیٰ علیہ السلام و سلام دی اللہ خوب پا شکل دی عیسیٰ علیہ السلام کی دی نو دا دی نظریہ دا و دا دی یوی ڈلی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دی خدای خو شکل دی عیسیٰ علیہ السلام دی یوی ڈلی بداوی دوی می ڈلی بوی نا دری خدایان دی پدی دری خدایانو کی یو خدای عیسیٰ علیہ السلام دی وی یو خدای عیسیٰ علیہ السلام دی یوی مور دا مریم بی بی ادرم دا اللہ تعالی او بل ڈلوا وی نا مریم نا روح القدس حضرت جبریل دی پرشتی لبیم دا خدای درجہ ورکولا دا درم ڈلی نظریہ ثالث و سلاسا دا درم ڈلی نظریہ دا و ابن اللہ وی دا دا اللہ تبارک و تعالی زوی دی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی دی نو یو طرف تا نسوارا و دور و غلو اکلا چی دا بندگای نی پور تکو دا خدای توب درجه والا ورکلا ابل طرف تا یهودو دمرا تفریتو که چی نعوذ باللہ من ذالک دا تروس پوری آغا خبری کئی چی اغا دا اوریدلو ندی ادا یهودو بگڑی ہوئی شکل دا قادیانان دی نو شکلون دا قادیانانو خبری دا یهودیانو بگڑی ہوئی شکل دا دا یهودو طریقے کار دے دی پخپل چرے نرا مخا وقتی گی پا مختز مکبانی منصوب اساس طبکا دا یهود دی دا دی وجی نکا یو طرف تا یهودو تا تبلیغ ضرورت شی ابل طرف تا دی نورو ٹولو تا اغیل ترجیور کا تبلیغ کی زکر دا اغیل بس مسلمانی مسلمانان با پکی رو دی یهودو کی سر و تا کوپکا پا یهودو کی نمتن هم نا مسلمان کی دا دی وجی نا یهودو پا مختز مکبانی بدترین قوم دے ہم دک وجہ دا چی عیسیٰ علیہ صلات و سلام بغزار پا یہودی بانے کئی ہر گٹ بوئی عیسیٰ زماشات یہودی دے ہر ون بوئی زماشات یہودی دے دا دی وجہ نا دی دی عیسیٰ علیہ السلام برپور مخالفت کئی اللہ پہ تذکرہ کئی تفسرہ کئی وی ذالک دا تذکرہ چوشوا پا مخکینو آیاتونو کی سب نو مریم دا عیسیٰ زوی دا مریمو اس اللہ تا پتوکو مخلوق تا چی اللہ تعالی وی عیسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام با دا مور پا نمبانی برلگی نور ہر سڑے با دا پلار پا نمبانی دیر خلق وی چی دا مور پا نمبانی با بللگی گی پلار نصب دا پلار نصابی تھی گی لہذا پا نصب کے سڑے ثابتی دخپل پلار جی سنگے پلاری دک کرنگی نصبن اغا لحاظ کی گی نو ہر سڑی تا بد پلار پا نمبانی آوادی کی گی یبن فلان یبن فلان خود عیسیٰ علیہ السلام و سلام چونکہ پلار نشتے موری دا دا دیو جن عیسیٰ بن مریم ادا آدم علیہ السلام نپلار جتے انے مور آدم علیہ السلام تب پنم بانے آواز کی گی یا آدم اے آدم
ذالک عیسی ابن مریم نو دا چی ذکر شل دی مخکین آیاتونو کی دا عیسی ابن مریم نے قول الحق دا دوینا حقا نی پلارشتے و نی رونا ادا نزبون بولا نصابتے چشپا گرونے دیو خین دیدی ادا پلار نو میدا دے ذالک عیسی ابن مریم دا عیسی ابن مریم دے قول الحق وینا دا حق آغا قول الحق دا وینا دا حق الذي فيه يمترون چپک محک وینا کی دا خلق شکونا کئی شکونا سوک عیسی علیہ السلام تس نسبت کئی سوک عیسی علیہ السلام تس نسبت کئی ما کان للہ ندی مناسب اللہ د پارا ایت تقدا دچ انیسی من ولدن و انسانان مخلوقاتو کی زوی لرا یا لر لرا سبحانو پاکتے اللہ تعالی اللہ پا مخلوقاتو کی نزویشتے او نی لوشتے مشرکانو بوی الملائکتو بناتو اللہ ملائک دا اللہ لوری یہودو بوی عزیر ابن اللہ عزیر علیہ السلام دا اللہ زویدی عیسیانو بوی عیسی بن اللہ عیسی علیہ السلام دا اللہ زویدی اللہ فرمائل دا حق وینا دا وردی تغوکیگ دی ما کان للہ نخائیگی اللہ سر دا خبرا این یتخذا دا چونی سی من ولد اولاد پاک تے اللہ تعالی دا اولادنا قل هو اللہ احد اللہ یکیو دے اللہ سمد بینی آذابی حاجت رے لم یلد نی پلارشتے نی زویشتے ند چانا پیدا دے انتی نسو پیدا دی اللہ تعالی دی سیزنو ضرورت نشتے زکا دا زوی دا پلار جنسی نو کچری عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ تعالی زوی دے نو عیسیٰ علیہ السلام خو خلقو پسترگو بانی لی دا نو پکار دارا چی پلاری ام پسترگو لی دے شی الان کی اللہ تعالی پسترگو چانے دے لی دلے موسیٰ علیہ السلام تا اللہ تعالی سوئی لن ترانی تمان نشی لی دے تجلیات او دا انوارات دا وینی لیکن مالی دے نشی دیدار دا اللہ تبارک و تعالی بکی گی سترون ربکم کما ترون لیلت القمر تاسو بخپل رب دا سی وینی لکا سنگ چی دا پیندل لسمی سپگمائی چی کم دنو دا برابری بددک رنگی با ٹول خلق دا اللہ تبارک و تعالی دیدار کئی و دی دنیا کے نام نو کچری عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ زوی نو قانون خدا دے زوی دا خپل پلار جن سی چی او سنے دا جن نا پیدای نو دے ام جنی او پلار ام جنی اچھے دا پیری نا پیدای نو پلار ام پیرے او زوی ام پیرے لہذا عیسیٰ علیہ السلام انسان دے عیسیٰ علیہ السلام لیدے شی اللہ تعالیٰ خلیدے نشی نو کچری دا خبر امن لشی چی عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ تبارک و تعالیٰ زوی دے نو بیا خو جنسیت را دی اللہ تبارک و تعالیٰ خالق تے و عیسیٰ علیہ السلام مخلوق و بندرے اپ اخپل و اینی عبداللہ زبندہم زمحتاجم حاجت منم ذالک عیسیٰ ابن مریم او مجازی زوی ام نشی کے دے مجازیز میں خودی دو پار وی دا پلانکے لگی دلے دے اولاد نو نو دتے ازوے ہوئے نو لہذا چی سینو اگر ازوی دا ورکی اللہ اختیارات چالا ندی ورکڑی اذا اراد اللہ کلچی رادو کی اللہ تعالی
دی یو کار بارا کی چوئی اگا کار تا چو اوشا نو اوشا اللہ تر دی خبر اس ضرورت تی چی چالے اختیارات ورکی اختیارات خسرے لے ورکی چی اوکار تا نیچی رسی دے نو چالے اختیار ورکی اللہ چالے اختیار ندے ورکڑے دویم نمبر اولاد دا بقائی نسل دا پاری سڑے اولاد دی لگواری چیر دا ما بالی با مرگ را دی نروس تو با میزوی خلق بوئی دا دا چا زوی دے وی دا دا پلنکی زوی دے ادا دا چان وسی دے دا دا پلنکی بقائی نسل لخلق اللہ تعالی خوب باقی دے سے کنتو کندن مخفی اللہ وی دا پتا خزانوں چان پی جندم فاردتو ان اورف ما ارادا اکڑا چی دا خلق دی مو پی جنی نو اللہ وی مخ کی نوم زوما او اسمم ابیا بومم یو زمانہ دا سی وی چیس نو نوم اللہ وی یو زمانہ دا سی دا چیار سشتے نو بیایم ابل زمانہ بدا سی راشی چیس پنی اللہ وی زب ابیا بومم نو اللہ تعالیٰ تا دا بقا سا ضرورت تیر چیزوی دی دا پارا درم نمبر دا چی دزوی ضرورت علا را دی چی سڑے کمزوری شی نو پا کمزوری کی دا بچی ضرورت را شی اللہ تعالیٰ بانی کمزوری نرا دی بڑھا والے پہ نرا دی محتاج ندے نو دا خو کمزوری تا ضرورت را دی دا اولاد اللہ تعالیٰ تا دا ٹول ضرورتو ننیشتے نو بچی تیڑو ضرورت نیشتے ما کان للہ نخائی گی اللہ دا پارا ایتخذ من ولد دا چی ایتخذا جوڑ کی دا مخلوقاتنا اولاد زاننا سبحانہو پاکتے اللہ تعالی اذا قضا امرن کلچ فیصلو کی دیو کار فانما یقول لہو کن فیکون نو خبر داد بلند یقولو ویلو اغتا اغا کارتا اوش فیکون نو اغوشی دا تفسیر دا اللہ تبارک و تعالی پا عیسیٰ علیہ السلام و سلام بانے و پا چونتیس کے او بیا بیانو اُس دین اینا و ان اللہ ربی و ربکم فابدو دا دی عیسیٰ علیہ السلام خبر دا عیسیٰ علیہ السلام خلقو تا تقریر کرے دے وی گورے مانا با معبود نجوڑا وی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل تقریرو کا خلقو تا وی گوری مالا با دی الہ او دی معبود درجہ نراکا وی لکہ سنگ چی نسواراو عیسیٰ علیہ السلام لدی معبود درجہ ورکڑا عیسیٰ علیہ السلام با خدای پاک را پاسی او دا بوتا وی اانت قلت للناس اتخذونی اے عیسیٰ ابن مریم تا خلقو تویلو چی مانا الہ او معبود جوڑ گئی یا زما دی مورتا دو خدای درجہ ورکی پا عیسیٰ علیہ السلام بانی با دو خدای دو روب دا حالتی مفسرین وی پیندس سب کالا مسافت یعنی دمر زمانی مقدار بانی با حضرت عیسیٰ علیہ السلام رپیگی خبر بانی شکولی دمر دا اللہ تبارک و تعالیٰ نیریدون کے محتاج روایاتو کی را دی بیا با اللہ تعالیٰ تسلی ورکی لکا معصوم لچی سڑے تسلی ورکی حمت والا جوڑی ویدد خبر اوکا بیا با اللہ تعالیٰ توی مارا پارا سم مناسب دی چی زو چاہتاوام چی گنی مانا الہ او معبود جوڑ کئی ما خو خلقو تا دا تقریر کرے دے ان اللہ ربی یقیناً اللہ زما رب دے و ربکم ستاسوم رب دے فابدون دا اللہ تعالی عبادتو کی و هذا صراط مستقیم او دا نغلا رضا عیسیٰ علیہ السلام خلقو تدا ندیویلی دا دی وجنا دا زمان اولیاء کرام اکابرین دا اللہ رضی کبرونا دا جنت تو باغچونا باغچکی نو دا خلق یا دا لویزوان دا کبرنا دا شیخ عبدالقادر جیلانی دا کبرنا تواف کئی یا دا حجویری رحمه اللہ دا لوی خلق و لوی لوی قربانے ورگڑی دی اخلق کفر و شرک کئی نو دی خودی خلقو تدا ندی ویلی چیز منگ پا دی کبرونو بانی تا سمیلی جوڑی کئی آیارا شی سجدی ہو کئی دا
دره دی خلق خپل کرتو تون دی ان الله ربي وربكم فاعبدوه نو الله زما رب دی او تاسو رب دی فاعبدوه تاسو عبادت کوئ دده وهذا صراط مستقيم وداني غلارا دا فاختلف الاعزاب من بينهم سرد دي واضح تقريرنا چه عيسى عليه الصلاة والسلام سرد روح او دا بدننا برالار دا 33 سال عمر کے دری دیر شکال عمر کے برا اسمان تا اللہ تبارک و تعالی و خیجو دری کس مدلی شوی او عجیب خبر ادا دا اول دا عیسائیان وای چې عیسی علیہ السلام په شکل کې دا الله دی یعنی شکل دی عیسی علیہ السلام نے الله تبارک و تعالی عیسی علیہ السلام کی حلول کړی دی نو او عقیده دا ده چې عیسی علیہ السلام قسم دا نسوارا وای چې عیسی علیہ السلام په سولای شوی دی نو جی په سولای شو نو الله تبارک و تعالی خوشته نظام اشته نو چې پسولای شو او سره د دین پسولای زکه شو چې محتاجو زکه په خپل سرور انجیلو کې دا خبره ده هغه دا وای چې عیسی علی السلام پالسی کېدو نو دا الفاظ وی ایلی ایلی دا د عبرانی لفظ دی ایل الله تعالی ته وای ایلی ایلی لما سبقتنی خدای دې ترې ولی حواله کړم سرور انجیلو کې دا پیغام دی نو دا خبر خود محتاج دی نو ولی ولا درجه د اولویت او د خدای توب ورکوي اول خو په سلی شوی نه ما قتلو و ما سولبوه ولکن شبه لهم بر رفعه الله خدای اوچت کړی دی نی وجل دی او نو دی بر رفعه و ما سولبوه نی په سلی کړی دی بر رفعه الله خدای اوچت کړی دی او قرب قیامت کې به خطر ولی فاختلف الاحزاب نو ڈلی جوڑی شوی اختلافو کا ڈلی الاحزاب نیا دغ ڈلا دی یهود و دی مشرکانو ڈلی دی یا دی احزاب نمراد دی نسوارا و خپل منس کی یاقوبیا نستوریا ملکانیا دغ ڈلی دی اختلافو کا ڈلو پا خپل منس کی چا دی اللہ زویے کو چا دری خدایان جوڑ کرو اچھا بھی پشکل دی عیسیٰ علیہ السلام کے اللہ تعالیٰ گردی را گردی اللہ وی فویل تبعیدہ للذین دا پارا دا کافرانو دی بی تکلی گیا دی اسی پا اٹکل بانے ادی غافل دی من مشہد یوم عظیم دا غلوی رزی دا حاضرین خدای تا منا مخامق کی گی دا خبر خدای جوڑائی خلیکن اللہ تعالیٰ تا خو مخامق کی گی اسمے بہم اللہ دیر خوریدن کے ندہ دائی دی نارام خبر اڑا و ابو سر او دیر خلیدن کے دے اللہ وئی زستا سو دا خبر اورم عرص بینم یاد سات یوم یاتوننا آغا رد یادا کئی پکم عرص منتر اروانی ای لیکن الظالمون اليوم ظالمان نن رز دنیا کی پخکارا غلطے کی پراتری پخ پل زد بانے ولار دی پیغمبر علیہ السلام تا اللہ تعالیٰ وئی یہودیوں کا مشرکان دی اکدان نسوارا دی وانذرهم اویروا دی خلقو لر یوم الحسرا دا افسوس تردینا دی اویروا اذ قضی الامر چکل فیصلو کڑی چی وهم فی غفلا دا خلق بغافلی وهم لا یؤمنون او دی یکین نساتی پا دی خبرو بانی دا اللہ دا خبرو نپس هم دی پدی کی شک کئی چگنی دا سے ندا انا نحنو نرث الارض دنیا جون مسکڑی دی اللہ و اید ازمہ کی میراث کو منسا کرے دنیا کی خلق و ادا کور زمارے ادا پٹے زمارے ادا غیر پارا سمر سمر جنگونا ادا رنگی جی گمدن شوگیری ادا لتونا اللہ و اید دی اصل وارثان منگیو تاسو لکھو منگ مجازی اختیار درکڑے رے ملکیت مجازی سرائی دا پلار لڑشی زوی راشی زوی لڑشی نوسی راشی شپیر ازی تیری گی او خلق تیزی سرائی آباد پرتائی اللہ وی دار سزمنگ دی انا نحنو نرثو الارض اللہ وی منگ دا دیزمک وارثانیو دا زمک زمنگ دا و منگ تا وپاتی کی گی ومن علیہا او چپا دیزمک بانی سوک تی اللہ و ایدہ زمان ملکیت تے و ایلینا یرجعون
الله وی دا خلق بطول ما ترا گردی دا دی وجن انسان نبا دی خبرو تپوس کی گی نذو الموادین القسط لیوم القیامة دا انصاف تلی بکید والله وی او توزن او تللکی گی با دا خلق دا ویناگانی و افعالهم او دا خلق فعلنا دا بتللکی گی نو دا یهود دا خبری چکم الزامات لگئی پا عیسیٰ علیہ السلام بانی او دا عیسیٰ علیہ السلام پا مور بانی یا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق بکواسات کئی او یا دا آغا دین پروگرامونا نچر کئی پٹکی پسی گیری پسی دین پسی مسجد پسی خانکا پسی مدرسی پسی او دارنگی دا حرمینو پسی شاعر اللہ دا خدای نخو پسی او مسلمانان سادگان دی دیم خوشحالی گی جسوک والا سچے رولی گی نو پمخ کی بانی لی گی کفا بالمرء کذبن دا انسان دا دروغ دا پردہ خبر کافی دا ایو حدث بکل ما سمعا چی او خبر ووری اتحقیقی نکی او مخ کی رسول کی انسان نبا اللہ تعالی تپوس کی نو انسان با خلوم سی استعمالی نیٹ با ام سی استعمالی لا سخپی با ام سی استعمالی ہر یو سیس کنی خدای با دی تپوس کی چی تخو غفلت کی پروتوی آدارنگی دی کم دنو خپل منمانی دی کولا او دا خپل مزاج مطابق چلی دی نو لہذا دا دی خدا خبر ثابتا کا خبر کول دیر آسان دی خو ثابتو لیر زیاد گران دی لکسن چی دوا آسان دا خود داوی ثابتول دیر گران دی یو سڑے با دوو کی دا مینائی طول زما دا علکا دلیل دا سکس دے بیا با خیر خیریتی دا طولو نا آسان کار داو دا ادا طولو نا گران ترین شے بیا داو پا دلائلو بانے ثابتول نو دا گرنگی دا طولو نا آسان ترین شے دا خبر خورول لی خود خبری پا دلائلو سر قوت و طاقت پیدا کول دا گران کار دے اللہ تبارک و تعالی دی دمانگا استاسو حفاظتو کی نو وی فرمائل ذالک عیسی بن مریم دا چی ذکر شو تذکر و دی عیسی ابن مریم قول الحقی وینا لحق ورساق آکا سچا اللذی حغا فیہی امترون چی دا خلق بکی چکی ما کان للہ نخائی گی اللہ دا پردہ خبرہ ای اتخذا چی جور کی من ولدن اولاد زان لا سبحانو پاک دی اللہ تعالی اذا قضوا امرن کلچ فیصلو کی دیو کار فا انما خبر دادا بلن دا یقون ویلہو اغکارتا کن اشا فیقون اغکاروشی عیسیٰ علیہ السلام خوب جونو زندگی کی خلقو تداویلو و ان اللہ یقیناً اللہ تعالی زما رب دے استاسو رب دے فابدون زیم عبادت کوم تاسو ایم عبادتو کئی هادا سرات مستقیم دانی غلار دا فاختلف الازعب نگرونو ڈلو فرقو اختلافو کا پقپل میں اس کے پبارد عیسیٰ علیہ السلام کی فویل انو حلاکت او تبعید کافرانو لرا دا غلوی ردی دا حاضرین خدای تا مخامخ کی گی اسمی بهم خدای دیر خوریدون کے دے دی خبرو لرا و اب سرو دیر خلیدون کے دے پیوم یاتو ننانو یاد کیا غرد چپک مرض بدا خلق منگ سکرا دی لیکن ظالمون لیکن ظالمان نن ردی پراتری پلویا گمراہے کی پخپل سمی بانی پخپل مزاج بانی لگیا دی دے چاناوری و انذرهم نو پیغمبر خیر دیتی و یروا یوم الحسرا دا حسرت او دا افسوس تردینا اذ قضی الامر کلچ فیصل اکڑی چی دا قیامت و هم فی غفلا خدا خلق باپ دا مال پنشکی غفلت کی بئی و هم لا یؤمنون او ایمان بنراری دان بنو درستی اللہ وی انا نحن نرث الارض اللہ وی من مالکان وارسان یو دزمکی و من او دا غچا علی آچ گردی را گردی اسی کی پر ازمک بانی و ایلینا او من طرف تیو جاون دا خلق زریعہ اگردی دا جنت الپردوس تتو زریعہ اگردی صحیح خیر اخلاص زمون دا ٹولو نصیب کی دا گمراہی بی دنائی دا ناستے والانے نمونگ بچ کی خدای آغا محافل و مجالسو کی منگل دا شرکت تو فکرہ کی کہ کم محافل و مجالس دا ایمان دا ترکی ذریعہ گردی خدای اتا تا دا قربت ذریعہ گردی خدای دا آغا محافل و مجالسو نمو ساتی
چې ایمان د زوال او د خرابوالي ذریعہ ګرځي. خدایا تا نه د لویوالي ذریعہ ګرځي. خدایا زمونږ ماحولونه پاکیزه کی. خدایا زمونږ اجتماعي انفرادي پروګرامونه پاکیزه کی. خدایا زمونږ انفرادي او اجتماعي ناستې ولاړې صفا او ستر کی. خدایا څومره مریضان دي ټولو له شفای کامله عاجله ورکی. څومره مردگان دي اسلام دي قبرونه دي جنت ته باغچونه باغچه کی. خدایا منگ جو اندی خپل ځان ته متوجه کی. خدایا زمنگ دا غفلت کوتاہی او لاپرواہی پا بیدارائی بانی بدل کی. خدایا زمنگ دا حقیقت او دا زرسترگی کولاو کی. خدایا زمنگ دا غفلت پا بیدارائی بانی بدل کی. خدایا منگ دا زد او دا عناد دا وجن نا فرمانی ندی کری. خدایا دا شیطان نفس دوک کریو. خدایا دا نفس او دا شیطان دا تسلط نمنگ او ساتی. خدایا دا نفس او دا شیطان دا تسلط نام. خدایا منگ دا یہودو وند کی زدیان عنادیان نیو. خدایا نفس او شیطان دو ککڑیو. خدایا منگ کی طاقت پیدا کی دا قرآن پرانا سرام کہ نفس او شیطان بانے غلبہ آسلکو. خدایا منگ پا معاسیو کو تاہو بانے متبا کے. خدایا دا منگ دا گناہون و سزا دا منگ اولاد لمور کے. خدایا کم ٹین کی دا زمنگ نساخ لے دا عظیم کلمہ پا جب ابانے جاری لری چلا الہ الا اللہ محمد.